Hello viewers, I'm Dr. Zahoor Islam and you are watching me on my YouTube channel. Today I will teach you about pharmaceutical excipient, that what is pharmaceutical excipient and what is the role of pharmaceutical excipients and different formulations. So before starting a lecture on pharmaceutical excipient, we should know about that excipients, these are the inactive ingredient used as a carrier for the active ingredient in a pharmaceutical products. These may be classified into the following categories like anti-adherents, like binders, like coatings, like disintegrants, like fillers and diluents, like coloring agents, like gladants, lubricants, preservatives, sorbents, and sweeteners. No excipient, sus is the or the excipient په فارمولیشن کې څه امپورټنس دی څه رول دی لري نو اکسیپینټس لکه زموږ په سکرین تاسو ته ښکاري اکسیپینټ ان جنرال ټرم موږ دا وایو چې دا زموږ سره ان اکټیو پریپریشن دی یعنی ان اکټیو پریپریشن یا ان اکټیو انګریډینټ دا هغه انګریډینټ دی کله چې موږ یو فارماسوټیکل پروډکټ ډیولپ کوو آی مین چرې مونږه لیټ سپوز ټیبلټ جوړو یا لیټ سپوز مونږه کیپسول فارمولیشن کو یعنی ان ډوزیج فارم جوړو ٹھیک شولا فار ایگزامپل ټیبلټ شو یا کیپسول شو یا نور داسې سالډ ډوزیج فارم شو نو په هغه کې د ایکسیپینټ مین رول څه دی نو اولنۍ خبره به تاسو ذهن کې یاد ساتئ چې ایکسیپینټ همیشه د پاره په ان اکټیو فارم کې وي ٹھیک ده ایکسیپینټ چې کوم دی دا زموږ سره په ان اکټیو فارم کې وي ټیک ده او دا چې کوم دی دا مونږ از ا کیریئر استعمالو فار د اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ ان ا فارماسوټیکل پروډکټ یعنی کله چې مونږه فارماسوټیکل پروډکټ مونږ ډیزاین کو یعنی فار ایگزامپل مونږ ټیبلټ جوړو کیپسول جوړو اني فارمولیشن جوړو نو پای کې یو زموږ سره ای پی آی وي چې کوم ته مونږ اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ وایو او بل زموږ سره اکسیپینټ دی نو دا اکسیپینټ چې کوم دی دا از ا ویهیکل کار کوي شو لکه نه لکه فار ایگزامپل زبر لکه د واټر مثال ورکړم ټیک ده کنه یا یعنی د واټر کې فار ایگزامپل په واټر کې مونږه سلوټ واچو هغه سلوټ چې کوم دی هغه مونږ پای کې ډیزالف کو دسی زمونږ سره لکه دا زبر دی یو سیز ایگزامپل ورکړم لکه فار ایگزامپل ټیبلټ لا لیټ سپوز ته یو کوټ ورکې کوټینګ ایجنټ ورته ورچې ټیک شو هغه کوټ کې هغه باندې پسکی ٹھیک ده یا فار ایگزامپل انټي اډهرنت ٹھیک شو انټي اډهرنټس دا ټول دا کم چې تاسو ته په سکرین ښکاري کنه دا زه مخکې ایکسپلین کوم او په ډیټیل ډیسکس کوم خو اول په کار چې موږ ایکسیپینټ او پیژنو نو د ایکسیپینټ او د ای پی آیز مثال دا سی وی کنه چې اصل کې ایکسیپینټ چې کوم دی دا از ا ویهیکل کار کوي دی از ا کیریئر کار کوي ټیک شو لکه لکه سمپل مونږ دا ویلې شو لکه زموږ سره چې کم پیناډول دی کم ته چې مونږه پیراسیټامول وایو نو مونږ وایو چې پیراسیټامول چې کم دی نو دا اصل کې د دې څه دي دا د دې ای پی آیز دي اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټس دي ټیک شوله نو فار ایگزامپل یو زموږ سره یاد ساتئ د ایکسیپینټ سره یو بل ټرم مونږ استعمالو چې هغه ته مونږ ای پی آی وایو نو اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ یعنی دا اکټیو فارم کې وي زموږ سره ای پی آی چې کوم دی دا زموږ سره اصل کې یعنی دا پیراسیټامول چې کوم دی کنه دا زموږ سره ای پی آی دی اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ دی په دې کې چې بیا دا کم شیونه مونږ ور اچو کنه کم میکسینګ چې کوو کنه مونږ مختلف کانټینټ مختلف شیونه پای کې مونږ استعمالو لکه فار ایگزامپل ان سمپل لینګویج وزویم چې کم کلرنټس مونږ استعمالو کلرینګ ایجنټس کنه یا کم ډایلوونټس استعمالو یا کم ګلیډنټس استعمالو لوبریکینټ یا د پریزرویټیوس کم استعمالو یا فار ایگزامپل دا سی وی چې یو ټیبلټ ز جوړوم په ټیبلټ کې زله خواږه ور واچوم لکه فار ایگزامپل شوګر پکې یوز کما سکروز پکې استعمال کما نو دا سکروز چې کم دی دا از ایکسیپینټ ز استعمالوم خبره پوهیږئ او نور باقی چې کم دا ټیبلټ دی نو دا زموږ سره اصل کې دا ای پی آر مونږ چوي دا فار ایگزامپل بای بروفین دی نو د بروفین فارموله د آیبوپروفین نو دا آیبوپروفین چې کم دی دا اصل کې ای پی آیز دي ٹھیک ده
اوس راځو د اکسیپینټ مین رول لا چونکه تاسو ته کلیر ښکاري نه نو دا به زه لږ تاسو سره ډسکس کم. یاد ساتئ چې اکسیپینټ څنګه ما وویل چې یاره دا زموږ سره ان اکټیو پریپریشن دي ټیک ده. دیز آر دی ان اکټیو پریپریشن یا ان اکټیو انګریډینټ چې دا موږ ایز ا کیریئر یوز کوو پر د اکټیو د سره لپاره د اکټیو انګریډینټ لپاره یعنی د پیراسټامول د لپاره چې کوم دی یعنی پیراسټامول چې کوم دی دا په خپل باندې ای پی ای لیکو فارماسیوټیکل انګریډینټ ټیک ولا د دې لپاره موږ دا شی نه چې کوم دی دا کم تاسو ته ښکاري کنه انټي اډهرنټ دا موږ ایز ا اکسیپینټ استعمالو ټیک دی. اوس راځو خپل پوینټ یاد ساتئ چې اکسیپینټ چې کوم دی د دې به څه خاص فیچر د دې به څه خاص کریکټریسټکس سي. پای کې اولنۍ خبره دا ده چې whenever you are using any excipient no that excipient must be yani physically ویل پرفارمنس ټیک ده. یعنی اکسیپینټ چې کم دی یاد بساتئ کنه کم اکسیپینټ چې مونږ استعمالو نو دا غي فزیکل پرفارمنس په بالکل اوکے وي پرفیکټ وی لکه څنګه کم اکسیپینټ چې مونږ د ټیبلټ لپاره استعمالو یا د اني سالډ ډوزیج فارم د لپاره یا د کیپسول لپاره دا تاسو ته ښکاري کنه اکچوالي د کې ګوره د دې دا دغه چې کم دی بهر تاسو ته چې دا کم کوټ ښکاري ټیک ده کنه اصل کې دا کار کم سیس کوي دی کې چې دا دننه کم انګریډینټ پراته دي کم ته چې موږ ای پی آیز وایو د اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټ دي ټیک ده جی. اوس اکسیپینټ چې کم دی د هغې به څه خاص خصوصیتونه پای کې اولنۍ خبره سره فزیکل پرفارمنس. So the first characteristics of excipient is what? The first characteristics of excipient yani it must will have physical performance. So it has low hygroscopicity and protect the APIs and different solubility support required API release and high dilution potential and unique morphology. نو اولنۍ خبره دا ده چې زموږ سره اکسیپینټ چې څومره مونږ استعمالو په فارمولیشنز کې مین په انډستریز کې چې څومره مینوفیکچرینګ کیږي څومره دوايانې کم ډرګز جوړیږي نو هغه کې چې د هغه ایک پی آی چې کم هغه اکسیپینټ چې کم دی هغه به د هغې به خاص فزیکل پرفارمین د هغې هایګروسکوپیسټي به کمی یعنی هغه به هایګروسکوپیک نه یعنی د هغې هایګروسکوپیسټي به کمی مطلب دا دی لو هایګروسکوپیسټي مطلب دا دی چې هغه بعد د بهر نه چې کم دی کم مایسچر کانټینټ راځي کنه ټیک ده نو هایګروسکوپیک مین هغه مایسچر کانټینټ په ځان ته نه پریدي ټیک ده نو هغه به څه کوي هغه به اصل کې په دې بوتل کې یا فار ایگزامپل په دې کې چې کم ड्रग्स प्राते दि कम फॉर एग्जांपल कम एपीआईज प्राते दि एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट प्राते दि ठीक दा नो आगा बा न खराबे व द खराबे दो न बच गई ठीक शोला नो एक्सिकम एक्सिपिएंट چې مونږه استعمالو نو مطلب دا دی کوشش وکاو چې هغه هایګروسکوپیک نه مطلب دا چې هغه موئسچر کانټینټ نه ابزورب کوي نو چې موئسچر کانټینټ ول نه راځي موئسچر کانټینټ نمی ول نه راځي نو ستا اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټ به نه خرابېږي لکه دا دننه فار ایگزامپل دا زموږ سره لیټ سپوز چې خدا کیپسول له نو دا مطلب دا په دې کې چې دننه کم دا ای پی آیز دي کنه دا به صحیح یعنی دا ای پی آیز چې کم دی د دینه د بچ کېدو د پاره به کم دغه مونږ استعمالو کم اکسیپینټ مونږ استعمالو صحیح ده نو هغه داغه هایګروسکوپیسټي به کمی بل دا چې د دې به مختلف سلوبیلیټیز وي and it support the required APIs release دغه شان مطلب دا دی چې یاره د ډرګ ریلیز چې کم دی د اکټیو فارماسیوټیکل ریلیز چې کم دی یعنی چې داسې APIs داسې اکسیپینټ مونږ یوز کو ټیک شولا چې هغه اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټ چې کم دی هغه مطلب په اسانه باندې سکیږي هغه ریلیز کیږي د دې کانټینټس ټیک ده بلدارا چې د دې های ډایلوشن پوتنشل وي د دې ډایلوشن مین ټو ډیکریز دی کانسنټریشن کمول ٹھیک ده کنه نو مطلب دا دی چې یاره د کې د کانسنټریشنز ډاون کول ٹھیک ده نو چې د دې مطلب دا دی چې یاره دومره پوتنشل پای کې وي چې یاره فردر هغه مطلب سره ډایلوټ کولای شي د دې نه علاوه یونیک مورفولوژي بل دا چې د دې یونیک مورفولوژیکل کریکټریسټکس وي دا غي ایکسټرنل شیپ سټرکچر کنه دویم راځو کیمیکل سټیبিলিټی دا chemical stability چې کوم دی excipient چې کوم دی chemical structure provide the excellent stability شو لکه نه
نو بل رقم اکسیپینټ چې مونږ استعمالو ټیک ده چې د هغې چې کوم کیمیکل سټرکچر دی ټیک ده که نه نو چې هغه مطلب دا دی چې هغه سټیبل وي مطلب دا دی که په سټرکچر کې یو کاربن هم مس شي یا فار ایگزامپل هغې کې ریپلیس شي یا نور څه داسې الټریشن پکې سړی وکړي د هغې د وجې نه څه چل کېږي د هغې د وجې نه د ډرګ سټیبیلیټي ډسټرب کېږي ټیک ده high resistance against enzymatic and acidic degradation ٹھیک ده جی بل دا ده چې مطلب دا دی کچري دا اکسیپینټ چې کوم دی لیټ سپوز دا یو اسیډیک میډیم ته مونږ ور واچو ټیک شوله که نه یا انزایمز چې کوم دی د انزایمز یا اسیډ تیزابیت چې کوم دی د هغې خلاف سترانګ ریزسټنس سترانګ رکاوټ ښیي سترانګ مزاحمت ښیي مطلب څه چیرې د اسید په موجودګۍ کې یا د انزایم په موجودګۍ کې ستا اکسیپینټ چې کوم دی که پرس د هغې له مخې له اسید راځي تیزاب راځي تیزابیت راځي یا چې کوم دی هغې له فار ایگزامپل انزایمټیک ټیک شوله انزایمز وغیره راځي نو مطلب دا دی دی به د هغې خلاف سترانګ ریزسټنس شو کوي بل دا ده چې there will be no incompatibility with the APIs کم فارماسوټیکل انګریډینټ مونږ استعمالو تاسو ته دا زه لږ کلوز کوم په دې سکرین باندې چونکې بعض آډینس ته به ښکاري نه نو دا به زه لږ نږدې کړم ټیک ده جي دا به زه لږ نږدې کړم ټیک ده جي اوکې ها نو دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره ډېر سمپل خبره ده یعنی no incompatibilities with APIs the active pharmaceutical ingredient او د اکسیپینټ ترمنځ چې کوم دی دا به بایو کمپیټیبل مین چې هغه د هغې سره میچینګ خوري مطلب دا دی موږ وایو چې یاره فار ایگزامپل لایک ډیزالو لایک که نه پولر په پولر کې حل کېږي او نان پولر په نان پولر کې ډیزالو کېږي بل دا نو ریاکشن with ingredient containing امینو ګروپ بل دا چې دا اکسیپینټ چې کوم دی دا به ریاکشن نه کوي ټیک شوله یعنی د څه سره د دغه انګریډینټ سره اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ سره په کم کې چې امینو ګروپ موجود وي ٹھیک ده جی نو this is very simple and easy to understand بل خبره دا ده په دې کې امپورټنٹ خبره دا ده چې تاسو جی کته شي اچھا په تر نمبر جی زرا زما پتړ ارګینولیپټیک پروفایل ارګینولیپټیک پروفایل څه ته وایي ارګینولیپټیک پروفایل چې کوم دی یعنی مطلب دا دی چې یاره د هغې ټیسټ ټیک شوله د هغې پیورټي ټیک ده فیور ان نیچرل سټیټ چې د هغې پیورټي وي ټیک ده که نه فیور وي او بل دا ده چې د هغې ټیسټ نیچرل وي ټیک ده د هغې چې خپل کم ټیسټ وي نو پکار ده چې او دې نه علاوه هغه نیچرل وي ټیک دې ته ارګینولیپټیک په ټیسټ ماسکینګ پوټنشیلي پکې که نه لکه د خولې خوند خرابېږي نو هغې سره مونږ سکروز او دا شیونه وغیره استعمالو نو هغه تریخوالی چې کوم دی مونږ په خوږوالي باندې بدل کړو ټیک ده نو دې ته وایي ټیسټ ماسکینګ ټیک ده نه ځکه چې خاص کر چې کم سالډ ډوزیج فارم دي یا ټیبلټ دی هغې سره اکثر د خولې خوند خرابېږي بل دا ده چې دا ارګینولیپټیک پروفایل کې بل دا ده چې اټ هاف دی سویټنینګ پاور اف دی سکروز او دا سکروز خو چونکې زموږ سره ګلوکوز دی کاربوهایډریټ دی نو دی د هغې هغه سویټنینګ پاور چې کوم دی هغه څه کوي هغه نیمای کمای یې 50% دی راولي ټیک ده نو دومره دغه به هم نه استعمالې دومره به هم نه خوږې صحیح شوله سویټنس په کم استعمالې په 4 نمبر زموږ سره دی جی فیزیولوژیکل بیسس د دې نه علاوه چې دا زموږ سره سوي so it must be sugar free and it must be karyostatic property and doesn't promote the tooth decay and low glycemic and low insulinemic response physiological جی دا زه د اکټیو اي پی آی خبره کوم د اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ دا به کوشش کوو شوګر فری به استعمالو ټیک ده بل دا به د دې به کیریوسټیټیک پراپرټیز وي خبره باندې ورسېدی کیریوسټیټیک پراپرټي مطلب دا دی اټ ډزنټ پروموټ یعنی غاښونه به نه خرابوي غاښونه به نه غورځوي او بل دا ده ایون کم ډایبټیک پیشنټ وي ډایبټیز پیشنټ وي د شوګر مریض وي چې هغې په اسانه باندې استعمالولی شي بل د دې نه علاوه چې د کم APIs those excipients which we are used in different formulations and technological process support so that is well defined the particle size distribution excellent flow and mixing property ensure high content uniformity even in low dose formulation in anti caking agents properties
ټیکنالوژیکل پروسس د چې کله یو فارمولیشن دوران کې یو خو به د دې چې کم دغه وي کم اکسیپینټ وي د دې د پارټیکل سایز نه وي یعنی فار ایگزامپل دا به چې کم دی د دې ډسټریبیوشن به ډېر پراپر طریقې سره کیږي بل د دې فلو به ډېر زیات ایکسلنټ وي ټیک شوله که نه یعنی ایکسټراډینري او د دې نه علاوه په دې کې به مکسینګ پراپرټي وي مکسینګ پراپرټي مین مکسینګ پوتنشل به وي پکې ټیک شوله که نه چې د دې د ای پی آی سره هم او د دې مکسینګ ډېر په اسانه کیږي بل دا ده چې د دې یعنی های کانټنټ اف یونیفارمټي چې کوم دی نو دا هم د دې زیاته وي اکثر داسې وي چې یاره مینوفیکچرینګ دوران کې یا اکثر پاوډر ماوډر لاس شي یا ویټ کم سیوا شي که نه نو چې پکار دا ده چې یاره دا موږ انشور کو چې یاره د دې کانټنټ یونیفارمټي چې کوم دی د دې زیاته ده ایون که فرض که موږ په لو ډوز فارمولیشن باندې کار کوو په کم ډوز باندې که نه خو چې دې کې کانټنټ اف یونیفارمټي دا آفیشل نان آفیشل ټیسټونه دي انشاءالله دې باندې به بیا نیکسټ تاسو چېرته او بل دا چې دا کیک فارمیشن پکې نه کیږي ټیک شوله که نه انټي کیکینګ پراپرټي ټیک ده چې کیک فارمیشن پکې نه کیږي ټیک ده ډیفینیټلی چې کله کیک فارمیشن کیږي نو بیا ستا فارمولیشن چې کوم دی نه جوړیږي کې مطلب دا دی پرابلم راځي مسلې راځي او دین علاوه دا یو سو پراپرټیز دي ټیک ده چې تاسو ته زما پر سکرین باندې ښکاري چې اکسیپینټ چې کوم دی اټ ماست بی کیمیکلی فزیکلی اینڈ تھراپیوټیکلی انرٹ اټ ماست بی نان ټاکسک اټ ماست بی کمپیټیبل and the excipient it must be easily available and it must be economical and it must be high flexibility textual and thermostable sterilizable biologically stable د مقصد دا دی چې یاره ستا excipient چې کوم دی دا به کیمیکلی او فزیکلی او تھراپیوټیکلی دا به بالکل انرټ وي دا به ریاکشن نه کوي ټیک ده دا به نقصان نه ورکوي نان ټاکسیک به وي کمپیټیبلیټي به وي د ای پی آی سره ټیک ده کمپیټیبلیټي مین چې اوس فار ایگزامپل ای پی آیز یو شانتي او دغه بل شانتي نو کې بیا مسلې راځي بل دا چې یاره هیټ فار ایگزامپل کم زیات شي نو چې دا سټیبل وي ټیک شوله که نه بل دا چې سټیریلایزیشن د دې شیانو خیال ساتل او دین علاوه چې کوم دی دا بایولوژیکلی سټیبل بایولوژیکلی سټیبل مطلب دا دی که چېرته هیومن باډي ته تر ایډمنسټر کې نو چې څه مسلې نه جوړوي دا به آرډرلیس وي دا به ټیسټلیس وي ټیک ده او دین علاوه دا به الیګنټ وي اټریکټیو به وي او فارماسوټیکلی به دا ایکسیپټیبل وي ټیک ده so anyhow in next lecture we will talk about the different excipient used and tablet dosage form پر tablet dosage form کې کم کم excipient استعمالیږي ټیک شوله او کم کم excipient او بیا پر ایگزامپل دا غي بیا مختلف excipient مونږ استعمالو نو ان شاء الله غي باندې به نیکسټ ټایم خبرې کوو امید لرم چې تاسو به لږ ډېر لرننګ شوی او ان شاء الله باقي به فزیکل کلاسز ثانک یو مهرباني